کمانڈنٹ چتراس کورٹس ڈپٹی کمشنر لوئیڈ چترال او ڈی جی کلاش ویلی ڈیولپمنٹ اتارٹی سره ملاقات کی پلواری ٹنل کے دواور و دپا کولو کاروائی لپارا د موثر اقداماتو کلاش کے د بنیادی اسانتیاو خ کولو او پویون کے د کلاش ویلی ڈیولپمنٹ اتارٹی دفتر جوړولو پاړه مشاورت شوه د پیخور کمشنر ثقافت او سیاحت افسر او د اباسی نارس کونسل پلاوی سره ملاقات کی فوجی چارواکو په خیبر پختونخوا کې په خاص توګه پیخور کې د هنر او د کلتور د بحالی او د ودی لپاره په مختلفو اپشنونو خبرې اترې کړې د شمالي وزیرستان په دوسلی تحصیل کې مقامی بریگیڈ کمانډر ماشومان سره ولیدل او هغوی ته یې د تعلیم په اهمیت او فائدې خبرې کړې کمانډر په ماشومانو کې سټیشنری او د لوبو سامانونه ویشلي د جنوبی وزیرستان په مکین سیمه کې ځایي پوځي چارواکو په ځایي خلکو کې د تعلیم د پوهاوي او د خواندګۍ کمپین علم ټولو دپاره په اړه پمفلټونه ویشلي د خیبر ضلع په باغ سیمه کې ځایي پوځي چارواکو د واورو پاکولو عملیات پیل کړي چې د وروستیو واورو له امله بندې پاتې لارې بیا د ټرافیک دپاره کولاو شوي.